د سو پیسو په خاطر باندې پیغه د جنې بوډا سړی تا واده کړل راځي مینول من ستاسو دا ویډیو کتل شي د دې ویډیو نه مخکې راول ز تاسو ته تایید کین او کوم تاسو کو چې زم په دې سوپر کلک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړه مهربانو کې تاسو زم د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو کې سارا د ټلې نشان وخی چې ها یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروي عزت مو چې څنګه خلک دغه سوچ کې چې زب خپل زندگی ان په خپل ځان سازوم دغه شانتي جنیم ده چې زب ځان په خپل باندې د خپل د جون مرګره ګورم خو عزت مون نه سبا دې صاحب غربت د ډېر غریبۍ او د ډېر د غربت د وجې نه دغه جنې چې دنو مو او بلا ان د پیسو په خاطر باندې د یو بوډا سړی ته ورکلا او هغه سره یعنی نکاح وشول وادي وشول خو چې سټم کې نکاح کېدل نو هغه ټیم کې هم جنې ښکته پورته کېدل چې یعنی زه انکار وکړم خو چې هغه خپل مور او پلار غریبۍ ته وکتل نو د ډېرې مجبورۍ نه دغه ټیم کې آ وکړ او ویویل چې زه صحیح ده زما منظوره ده خو عزتمن د دغه جینۍ ټوله زندگی خرابه شوله یوازې دا واقع نه دا تر ډېرې واقعې مخې ته راغلي دي دغه شانته د سو پیسو په خاطر باندې یعنی پیغلې جینکۍ عزتمنه په یو ځای کې بل ځای کې د بوډاګانو سړي سره ودونه خو کړي دي د دغه د وجې نه عزتمن د سو پیسو په خاطر باندې د خپلې لور زندگی مه خرابوي د خپلې خور زندگی مه خرابوي کوشش کوئ چې اول د خپلې خور د لور نه تپوس کوئ د هغې نه بعد به یعنی رشته کوئ خو چې داسې رشته خو عزتمن اړو تپوس پکې مه کوئ د دې مکمل انکار ورته کوئ پیسو ته هېڅکله زړه مخه کوئ الله تعالی دې زموږ او ستاسو د عزت خیال وساتي زموږ د عزتمن ته نن زموږ معلومات د دې پورې د نوي معلومات په اړه د ساز زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ خو کې سارا د هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.